مننه کومه الله مو خوشاله او کامیاب لرم نننه لارون زمونږه د پښتونو د حق د پاره دا د لارو بر افغان پښتون حق د پاره دا او قیس جان ورنه ټول دغه ملګري چې راغلي دي سمی ناصری صاحب دی پاچا صاحب دا ټول یاران دوستان چې راغلي دي نه مننه به په دې لپاره کومه چې په دا پروګرام کې خپل وخت ورکړو د پروګرام لپاره کمپاین وکړو او خپل د پښتنو د حق دپاره کومک وکړلو غږ یې بدرګه کړو او دا نن چې دا ملګري راټول شوي ټول دلته دا د ستاسو ټولو برکت دی او د دې ملګرو یاران دوستانو همکاري ده زمونږ دغه لارین د پښتنو دپاره دی د لر بر افغانانو دپاره دی د پښتنو د حق دپاره ده دا کوم سیاسي بڼه نه لري نه کوم مذهب ور اړه لري صرف د پښتنو دپاره ده چې د پښتنو سره په لرې بر کې ظلم کېږي او موږ پښتنو ته خپل حقوق نه راکول کېږي لکه څنګه چې په پښتونخوا کې د عیسای دفانه د پښتنو سره ظلم کېږي او د هغوی حقوق پایمالېږي همدغسې په بر افغانستان کې هم د پښتنو حقوق پایمال دي دا ټول وینه چې په بر افغانستان کې هم د پښتنو حقوق پایمال دي د پښتنو په ساحو کې جنگ دی د پښتنو په ساحو کې مکتبونو ته هسپتالونو ته اور اچول کېږي او د پښتنو حقوق پایمال شوي د خپو لاندې شوي دي نننی لارون زمونږ د لر بر د افغانانو د پښتنو دپاره دی او همیشه به موږ تاسو دغسې لارونونه جوړوو تر څو پورې زمونږ غږ نړیوالو ته ورسېږي که چېرته همدا غږ موږ په پاکستان کې یا په افغانستان کې دا غږ پورته کړو نو دا خو معلومه خبره ده چې څوک به موږ تاسو نه پرېږدي چې زمونږ غږ بدرګه کړي او زمونږ غږ انعکاس وکړي تر نړیوالو ورسېږي هغه خو داسې هېوادونه چې هلته کله تا غږ پورته کوي نو تا غږ ټپېږي تا په وژلو باندې هم صرفه نه کوي چې هر رقم وغواړي تا سره هماغه چلند کوي تر څو پورې ستا غږ غلی کېږي او ستا غږ چې ده انعکاس ته پرې نه دي اوس خبره دا شوه ده چې په لر بر افغانانو دپاره چې موږ په دا ټول یورپ کې په ټول دنیا کې کوم لاریونونه شروع کړي د پی ټی ایم دپاره د پښتون تحریک دپاره پښتون ژغورنې غورځنګ دپاره هغه دې دپاره چې موږ تاسو باید خپل غږ پورته کړو تر څو په نړیوال زمین غږ واوري ملګرو خبرو ته غوږ ونیسئ چې خبرې واوري صحیح ده دوه ساعته پروګرام ده بیا هغې نه بعد به د خیره نورې خبرې وکړو دا دوه ساعته به چېرې پروګرام دپاره وقف کړو فهم درلوده پښتانه چې چېرته هم د خپل د هغه غوښتنو کې هغوی په قتل رسول کېږي هغوی نه پرېښودل کېږي تاسو ګورئ چې نن سره د عیسای ادارې کوم چلن موږ سره کوي ګوره اوس نن سبا د لر بر دپاره پښتون منظور پښتون راځیک شوی دی غږ یې پورته کړی دی چې موږ او تاسو باید خپل ازادي واخلو په خپل د پښتنو په خاوره باندې دا منو د فضا ژوند وګوره چې د پاکستان د عیسای دفاع نه هغه بندي